ستړي مشه شپه مو بخیر. تاسو د شمشاد مهارنۍ خبري ټولګه ګورئ. په سر کې هم پام وکړئ د څو مهمو خبرونو سرکه. پاکستان د لګاونډیانو نه ویریږي له تروریزم سره د مبارزه وکړي چې ګواښونه له منځه یوسي. پاکستان دا مهال خپله د تروریزم لاړخه له امنیتي ستونزو سره مخ دی. په سیاسي غچ اخیستو تورن دی. اجرایه ریاست په ټاکنیز نظام کې د اصلاحاتو لړۍ بیا پیل کړه. د غواړي د ټاکنو خپلواک کمیسیون انتقام وخت وسلوالو ته باج ورکوي. ننګرهار کې ولسوالان تر وسلوالو خطرناک وبلل شول. خطرناک تشتي خو همدا خطرناک ده چې ولسوالۍ د سقوط سره مخ کړي. عراق ته د امریکا ځواکونو بیا ستنېدل. پنټاګون غواړي له عراقي ځواکونو سره یو ځای د موسل ښار ونیسي. اوس هم بشپړ خبرونه. پاکستان د تروریزم لوی ګواښ او وړتیا ده چې پر وړاندې مبارزه وکړي. د امریکا د دفاع وزیر چې کابل ته راغلی په ډاګه کړه چې پاکستان ته ګاونډي هیوادونه ګواښ نه بلکې تروریزم یې ګواښي. امریکا بیا ژمنه وکړه چې له پاکستان سره به د ترهګرۍ پر وړاندې مبارزه کې ګډ کار وکړي. له دې سره ولسمشر غني وایي د کابل او اسلام آباد اړیکې نه دي خرابې شوي بلکې سیاست روښانه شوی. د امریکا دفاع وزیر اشتون کارټر د خپل ماموریت په لړ کې د دریم ځل لپاره افغانستان ته راغلی. د کارټر د سفر اصلي موخه په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو د قمندان نیکولسن لپاره د صلاحیتونو زیاتول، د افغان ځواکونو لپاره د مرستو غځول او تر 2018 کال پورې د امریکایي ځواکونو پاتې کېدل ښودل شوي. دلته ولسمشر غني د امریکا د مرستو او د ځواکونو د ملاتړ په برخه کې له امریکا مننه وکړه. د امریکا دفاع وزیر په دې خبري غونډه کې پاکستان ته په اشاره سره وویل چې تروریزم ورته لوی ګواښ دی. We work with Pakistan wherever we can together against terror. د ترهګرو د مخنیوي په برخه کې له پاکستان سره کار کوو. پاکستان دا مهال خپل د تروریزم لاړخه له امنیتي ستونزو سره مخ دی. موږ له افغانستان او پاکستان سره په ګډه د سرحد د ساتلو لپاره کار کوو او امریکا ژمنه کوي چې ترهګر د نړۍ په هر برخه کې چوي په نښه کوي. بل لوري د افغانستان په تړاو نړیوالو تر ډیره پاکستان ګرم بللی او په یو ډول یې پر دغه هیواد فشارونو ته زور ورکړی. خو ولسمشر غني وایي له پاکستان سره اړیکې پر خپل ځای دی او یوازې پر وړاندې سیاست روښانه کړی. بحث ما اول د تعریف مشکل بود. وقتی ما پاکستان رفتم با وضاحت اعلان کردم که جنگ نایلام شده بود و ای چارچوبه اینا سوال نکرده. دوم واضح گفتیم که دولت به دولت ما مناسبات نیک میخواییم. مناسبات مذاکرات چهار جانبه فرصت واضح بود که مشکل تعریف شوه و تفکیک بین صلح طلبا و جنگ طلبا به اساس فیصله خودشان واضح شوه. امریکا د غراز ژمنه کوي چې افغانستان به یوازې نه پرېږدي. اشتون کارټر وایي په اوس کې امریکا 3400 سرتیری لري او د لوی ګواښونو په صورت کې به د مخالفینو د ځپلو پر وړاندې به لاس په کار کیږي. کله چې افغان ځواکونه له ستونزو سره مخ شي دوی کولی شي چې د جنرال نیکولسن څخه مرسته وغواړي او دوی سره به اوږه په اوږه مرسته وکړي. دا یو عمومي ستراتیژیک نظر دی. ولسمشر غنی د امریکا د پریکړې ارکلی کوي او دا پریکړه د وضعیت د بدلون لامل بولي. دلیل از ای که فیصله خود گشتاندن و ای تصمیم گرفتن تغییر ماحول. انتقال با فرضی از ای استار شده بود که توریسم در حال ختم شدن است، خطر القاعده در حال رفتن است. در 2012 هیچ کس پیش به داعش نداشت. ماحول تغییر کرد اما مخصوصا دولت افغانستان صلح خواست. د ورسا په غونډه کې پریکړه وشوه چې تر 2020 کال به هر کال له افغان ځواکونو سره 5 میلیارد ډالر مرسته وکړي. ولسمشر غني تازه نړیوالو ته ډاډ ورکړ چې د یاد کال تر پوره کېدو به افغان دولت تر ډیره په دې وتوانېږي چې د افغان ځواکونو تجهیز او ملاتړ پر خپله غاړه واخلي. اجرایه ریاست وایي ولسمشر او اجرایه رئیس په ټاکنیزو کمیسیونونو کې
د اصلاح درېدلې لړۍ نن بیا پیل کړه، خو کارپوهان وایي دا اصلاحات واضح نه دي او که ولس ته وضاحت ورنکړی شي په کمیسیونونو به د عوامو باور زیانمن کړي. ځینې نور بیا اجرایي رئیس له ټاکنیزو کمیسیونونو په سیاسي غچ اخیستنې تورنوي. ولسی جرګې په ټاکنیز نظام کې د اصلاحاتو په اړه د ولسمشر دوه فرمانونه رد کړل، خو وروسته هغه یې مشرانو جرګې تایید کړی دی. د قانون له مخې د دغه فرمان د برخلیک لپاره به له دواړو مجلسونو یو ګډ کمیسون جوړیږي، خو له دغه نه تایید شوي فرمان ورهاخوا اجرایه ریاست وایي ولسمشر او اجرایه رئیس د ټاکنیزو اصلاحاتو په اړه ناسته کړې او د اصلاحاتو درېدلې لړۍ بیا پیل کړه. اصلاحات از یک جای پروسیش آغاز شده تا یک جای پیش رفته. بالاخره ما تا یک جایی که پیش رفتیم به یک مشکل قانونی سرخوردیم که او هم رد شدن فرمان تقنینی بود. بعد از او این پروسه کاملا متوقف بود. امروز رئیس جمهور و رئیس اجرایه پس این پروسه را از سر گرفتن و به مسئولین مربوط های بخش های مربوط جلسه داشتن که مشوره شود که کدام راه های ما بدیل داریم و چه کار باید شود. بنابراین پروسه در جایی که متوقف شده از اوجه پس از سر گرفته میشه. خو د فیفا مشر او د ټاکنو کمیسیون یو پخوانی چارواکی وي د حکومت تمرکز پر دې دی چې د ټاکنیزو کمیسیونونو په افرادو کې عدلون بدلون راولي چې له دا ډول اصلاحاتو سیاسیونه او عوام نورې اندېښنې لري. ټول افغانان په دې باندې پوهیږي چې د هغې ورځې نه ریاست اجرایه په خپل کار باندې پیل کړی ده. د ټاکنو خپلواک کمیسیون پسې راخیستې ده او غواړي د ټاکنو خپلواک کمیسیون نه انتقام واخلي. غواړي د ټاکنو خپلواک کمیسیون کې تغییرات په داسې اساس باندې راوړي چې دوی خپل افراد او اشخاص هلته ځای په ځای کړي او غواړي د ټاکنو خپلواک کمیسیون کې هغه څیرې چې د دوی غوښتنې ته یې لبیک نه دی ویلی هغه د دې پروسې قرباني سي. حکومت ډېری تمرکز په دې کوي چې افراد لرې کړي او ووایي چې دا اصلاحات دي. نو فکر نه کوم دا اصلاحات نه، دا تغییرات دي. تاسې په افرادو کې چې کله تغییرات راولئ موږ دته اصلاحات نه سي ویلی. تاسې دا حق لري چې مامور له جای لري چې په بازي بل مامور د تغییرات ویل کیږي، د اصلاحات ویل کیږي. اصلاحات هغه ویل کیږي چې تاسو بنسټونه مطالعه کړئ، د تشکیلاتي اړخ نه پرې اصلاحات راولئ، پرې کې د داخلي میکانیزم د نظارت لپاره میکانیزم تخفیه کړئ. امر خیل وای په ټاکنیز نظام کې اصلاحات یوازې او یوازې د شخصي عقدې او غوښتنې پر اساس دي او اجرایه رئیس هڅه کوي چې د نور حکومت په سیر په کمیسیونونو کې هم 50% ونډه خپل کړي. نو کله چې د اصلاح د کمیسیون انتخاباتو ته موږ وګورو او نتیجې ته وګورو نو موږ ویروي او ترس دې موجود ده چې دوی د ټاکنو خپلواک کمیسیون کې به هم همدغه څیرې ځای په ځای کې ترسو ریاست اجرایه غیر قانوني غوښتنو ته لبیک وي، غیر قانوني غوښتنې ومنل سي او ترسو په راتلونکي پارلمان کې دوی افراد او اشخاص ځای په ځای سي او د راتلونکي پارلمان ولسی جرګې نه وروسته کومه لویه جرګه چې ترتیبیږي په هغې کې دوی دغه غیر قانوني پوست خلاف د نافذه قوانینو پوست دا قانونی بڼه ورکول سي. کارپوهان وای خلک په ټاکنیزو کمیسیونونو کې د قانوني لارو اصلاحات غواړي، خو تر اوسه د حکومت تقنینی فرمانونه له ملي شورا نه دي تایید شوي او د پروسې ته بیړه نه ده پکار. نن ماسپخین 3 بجې د ځانګړو عملیات پر مهال د ننګرهار کامې ولسوالۍ کې د داعش وطنه نیول شوي دي. یوه سرچینه چې نه غوښتل نومې واخیستل شي شمشاته ویل چې د عملیات پر مهال نښته هم شوي چې یو داعش وسلوال پکې ټپي شوی دی. عملیات د کامې په وټاپور سیمه کې شوي چې له داعش ډلې سره تبلیغاتي ورقې چاودیدونکي توکي او وسلې هم نیول شوي دي. تر 2000 کاله د ناټو مرسته په افغانستان کې د جګړې د دوام په معنا ده. سناتوران وایي نړیوالو باید په وارسا کې په افغانستان کې د سولې د ټینګښت ضمانت کړی وای. دوی وایي د دغو مرستو تر څنګ باید پر پاکستان جدي فشار راوړل شي چې د ترهګرۍ له ملاتړه لاس واخلي. د مشرانو جرګې یو شمېر غړي د افغانستان لپاره له پوځي مرستو سوله مهمه بولي. سناتوران وایي له افغان امنیتي ځواکونو سره تر 2000 کاله د ناټو مرستې د جګړې د دوام په معنا دي. دوی وایي په وارسا کې باید د دغو مرستو تر څنګ د افغان سولې د ټینګښت ضمانت شوی وای او د ناټو غړو هیوادونو پر پاکستان د جدي فشارونو د راوړلو ژمنه کړې وای. دا په حقیقت کې د 2000 پورې د جنگ د ادامې یو پیام ده. په کار دا و چې په دې کې د سولې لپاره د امنیت لپاره په افغانستان کې د آرامۍ لپاره هم داسې یو پیام چاپي، یو پیام وایي چې هغه دا چې پر پاکستان باندې چې هغه په افغانستان کې د ټولو بدبختیو نامیو اصلي عامل ده، په دې باندې یو فشار وارد کړي.
د دې لپاره نه کېږي چې په افغانستان کې سوله او امن راشي. دا د ناټو د غونډې څخه دا ثابته شوله چې د 2020 پورې به په افغانستان کې سوله او امن نه وي تر څو چې د افغانستان د خلکو قناعت حاصل نه شي، د ایمن ته امنیت را نه شي، سوله را نه شي. دا خو 2020 کال دی چې ضمانت شوی، تر 2050 کال پورې هم چې د بینالمللي ټولنې ملي حمایت وشي دا وطن نه ارامیږي. دلته په مشرانو جرګه کې د ولسمشر په لومړی مرستیال جنرال دوستم هم تور پورې شو چې ګواکې په شمال کې د طالب په نوم د یو قوم پر ضد جګړه کوي. دوی وایي د جنرال دوستم دنده جګړه نه ده. کوم عملیات چې د مارون دیوان د رئیس جمهور کې په سریپولو فاریاب او جوجان کې دا عملیات د یو قوم پر ضد دی او دوی مطلق ملیشیا ته جوړ کړی دا ولسمشر خلک تیر پازاب کې وست د قوم مشران په امنیت ملي کې باندې د تل کړه وسته دي د شاول خان په نامه د قوم یو مشر دی نور د قوم مشران دي یا کبي بشو وقته زمو تشکيلي د دولت اسلامي افغانستان د وزیر جنگ داري مګم معاون رئیس جمهور جنگ نه داري د قانون بشو مشر وزیر صلاح دي معاون یو رئیس جمهور مشر است په دې وجه هغه انجام میتن یا چې مشر مشر درسته ټول په ټول جنگ میکنن مګم مشکلات اونجا مشکلات تنظیم او تنظیم سنجو واسه سم شمو بشو ولې په جپای له وجود دره خو جنرال دوستم پوری تړلی سناتوران بیا دا پکلا کړه دی چې غنی نو موړی دی یو قوم د زپلو لپاره جګړه کوي. جنگ جنرال دوستم علی طالب و تروریسم است نه علی یک قوم. سناتورانو همدارس پر حکومت نیو کړه چې ګواکې امنیتی ورګانونه سیاسي کړي او په دغه ورګانونو کې ټولې ګمارنې د مسلکی توپ لمخ نه بلکې د سیاسي مصلحتونو پر اساس کیږي. ننګرهار کې داسې ولسوالان همشته چې لاسو کلون راهیسی ولسوالی کوي. د ننګرهار یو شمیر وسیدونکي وایي په دوی کې داسې ولسوالان هم شته چې تر اوسه له دولتدارۍ خبر نه لري او خپلې شخصي ګټې مخکې کړي دي. له دې سره د بلسي جرګې مرستیال د پخوانیو ولسوالانو شتون تر وسلوالو خطرناک بولي او ادعا کوي چې ولسوالان وسلوالو ته باج ورکوي. خلک په ننګرهار کې یو شمېر ولسوالان تر وسلوالو ډلو خطرناک ګڼي. د ننګرهار ځایي اوسیدونکي وایي دلته ځینې ولسوالان له تیرو 14 کلونو راهیسې په ولسوالیو کې دندې ترسره کوي چې ولسونه یې هم له کارونو خوښ نه دي. د ولسونو بله نیوکه دا ده چې ولسوالانو ته ورسپارل شوې څوکۍ خپل میراث ښکاري، نو ځکه خو تر پخوا رشوت ښکاره غواړي چې دغې چاره د حکومت او ولس پرمختګونه له ننګونو سره مل کړي. هلې په څه کې دی؟ دوی د سترنج دانې دي بس اخلی د دې ځنې الته کې د الغې ځنې الته هغه ولسوالي نه دی ولسوالي د ورکه د دین دی تورکا ک دغه ولسوالان نور رحمت يم زمنګ د سر نه دی لري شي ک غضب يم زمنګ د سر نه دی لري شي. د ولایتي ادارې سره سم ولسوالي او همدارنګ نور هغه لوړ پوري چوکې چې پټېکو باندې نیول شوې دي میراثي پاتې شوې دغه ټولو کې د تغیرات د ولسی جرګې لمړی مرستیال بیا نه وازیدا چې یو شمېر ولسوالان په چارو کې چورلټ ناکام ګڼي بلکې وایي ځنې خو یې لا وسلوالو ډلو ته باج هم ورکوي. ظاهر قدیر دغه سیر ولسوالان تر وسلوالو ډلو خطرناک بولي. موجودیت خطرناک ځکه چې حکومت دښمن زپلی ونه شولو، ولس د حکومت سره نږدې کولی ونه شولو، نو نور څه خطرناک تشته خو همدا خطرناک ده چې ولسوالۍ د سقوط سره مخ کړي. سره شته داسې ولسوالان چې طالبانو ته باج ورکوي؟ والله چې وګرځېږئ دغه منطقو کې چې ما درته ویلي چې دا یوازې قلاګانې په لاس کې دي، بلې ورکوي به ولې به نه ورکوي؟ مخنیوي لپاره ستاسې بالاخره آخري غوښتنه ده دوی باید تبدیل شي په کورو کې نه، خلاص بل لاره نشته ده. په کورو کې نه باید وظیفونه برطرف شي. ډېر ژر به د همدغه میاشتې په ترڅ کې به د ولسوالیو په کچه، د امنیتي منصوبینو په کچه، د ادارو په کچه باندې ځینې منصوبین له دندو ګوښه شي، ځینې به تغییر او تبدیل شي او ځینې به حتی مکافات هم شي او یو شمېر چې ستونزې ولري هغوی به د قانوني کړنو په موخه اړوند ادارو ته هم ورپېژندل شي. ننګرهار یو وشت رسمي او یو غیر رسمي ولسوالۍ لري چې په ډیرو هغو کې داسې ولسوالان هم دندې پر مخ وړي چې د پخواني ولسمشر حامد کرزي د واکمنۍ په لومړیو کې په دندو ګمارل شوي. خلک وایي ځینې هغه ولسوالان چې د کار موده یې له یوې لسیزې اوړي د فساد له امله غښتلي شوي او ولایتي ادارې اوس د لرې کولو توان نه لري. عبداللطیف احساس، شمشاد راډیو تلویزیون، ننګرهار. آذربایجان له افغان حکومت سره د بیوروکراسۍ او فساد کچې په ټیټولو کې مرسته کوي. په دې موخه د دغه هیواد استازي په کابل کې د مالیې له وزیر سره د آسان خدمت د مرستې تړون لاسلیک کړ چې په افغانستان کې بیوروکراسي او اداري فساد صفر ته راټیټ کړي. د آسان خدمت په رامنځته کېدو پاسپورت، تذکره، د موټر جواز، لایسنس، شرعي قواله،
نکاحت د تعلیم او تحصیل اسناد او تایید او ارزیابی له ساعت کم موده کې لیو چتر لاندې اجرا کیږي. اسان خدمت هغه سیستم چې په آذربایجان کې د ټولنیزو خدماتو برخه کې ګټور انقلاب رامنځته کړی. د آذربایجان د ټولنیزو خدماتو مسول انعام کریموف په ار کې د مالی وزیر کل حکیمی سره په افغانستان کې د دې سیستم جوړیدو د تخنیکی مرستو تړون لاسلیک کړ. کریموف وایي له افغان حکومت سره به د بیوروکراسي وخت ضایع کیدو او فساد مخنیوي په موخه دلته د اسان خدمت جوړیدو کې مالی تخنیکی او حقوقي مرستې وکړي. ولسمشر غنی آذربایجان کې د آسان خدمت مرکز لیدنې پر مهال دغه سیستم خوښ کړ. موږ د آسان خدمت سره په آذربایجان کې ټولې پروسې ساده کړې، د خلکو د ستړیا، د وخت ضایع او لوړو لګښتونو مخه مو نیولې. موږ ژمن یو چې دلته به هم د آسان خدمت مرکز سره ټولې دولتي پروسې اسانه کړو، څو تاسو خپل کارونه کم وخت کې په اسانه توګه ترسره کړئ. د مالی وزیر کلیل حکیمی د آذربایجان په مرسته دغه مرکز جوړیدل د خی حکومتوالۍ او ساده سازۍ لپاره مثبت ګام ګڼي او هیله مند چې د بیوروکراسي په کمیدو به د فساد ګراف راټیټ شي. ما فکر میکنیم کې باوردن ای تغییر انشاءالله نه تنهایی کې مو زمینه های فساد اداری کې در نتیجه مغلق بودن پروسه های اداری ما موجود است ای مرفوع میشه، بلکه امو پراگندگی ادارات ما در بخش‌های مختلف که باعث یک سردرگمی و یک سرگردانی برای همشهری‌های ماست به خاطر خدمت رسانی ای هم از بین میره. افغان چارواکی وای تر هغه چې الکترونیکی حکومتداری رامنځته نشي د بیوروکراسي او فساد مخنیوي ناممکن دی، خو ډاډه ده چې د آسان خدمت جوړیدو سره به ستونزې کبو شي. په افغانستان کې د یو سوداګریز جواز اخیستل تر 160 کاري ورځې او 115 لاسلیکونو ته اړتیا لري. د یو نکاح خط یا تحصیلي سند تایید او ارزونه، د پاسپورت یا پیژن پاڼې جوړول تر اونۍ ډیر وخت نیسي، خو آسان خدمت پر اتک به د هر څه په 30 دقیقو کې تر یو چتر لاندې جوړیږي. د بریښنایي سیستم د نشتون له کبله ډیرو موټرو ته جعلي اسناد ورکول کیږي. د کورنیو چارو وزارت د دې اندېښنې په څرګندولو سره ټینګار وکړ که په هیواد کې بریښنایي سیستم رامنځته شي، زیات شفافیت به رامنځته شي او له قانون څخه به سرغړونې کمې شي. له دې سره د ټولګټ وزارت اعتراف وکړ چې په لویو لارو د تلې نه کنټرول د دې لامل شوی چې بار وړونکي موټر له اندازې زیات وزن پر سړکونو تیر کړي او سړکونه یې خراب کړي. دا څرګندونې د ترانسپورت د وضعیت د ښه والي په ملي کنفرانس کې وشوې. د ترانسپورت اړوند ادارې دلته د ترانسپورت په یو ملي کنفرانس کې راټولې شوې او ټول په دې خبرې کوي چې څنګه کولای شي په ولایتونو او ښارونو کې د ترانسپورت ستونزه حل کړي. افغانستان کې یو ستر ټولنیزه ستونزه د ترانسپورت ده چې ډیر کله د خلکو چیغې پورته کړي. د موټرو د زیاتوالي یو لامل د کورنیو چارو وزارت په ګوته کوي چې د بریښنایي سیستم د نشتون له کبله زیات موټر ناقانونه اسناد اخلي. اوسنی مهال د ترافیکو اداره یو عصري او پر ټکنالوژي نظام یا اداره نه ده، او ټول کارونه یا خدمات په مینوال شکل باندې، په لاسي شکل باندې رای کیږي، نه د الکترونیکی خدماتو په شکل باندې. د ترانسپورت او سړکونو لپاره بل ستر ستونزه د لوی لارو خرابواله بلل کیږي. د ټولګټ وزارت وایي په لوی لارو تلی نه کنټرول کیږي او بار وړونکو موټر له اندازې زیات وزن په سړکونو وړي چې سړکونه یې خراب کړي او ترانسپورت ته یې ستونزه جوړه کړي. مسئله عبور و مرور وسایط با تناژ بلند بوده که در این قسمت ما متاسفانه مشکلات دیگه خود داشتیم و فسادی که متاسفانه در این ترازوها بوده، مسئله عدم همکاری نهادهای دیگه که در این قسمت اونها ارتباط میگیرن، بخصوص در قسمت مراقبت از تردد و جلوگیری از تردد وسایط تناژ بلند. حکومت وایي د یو کال موده کې د ترانسپورت په برخه کې د ستونزو د هوارې په موخه ملي ستراتیژي رامنځته کړه چې دا به د اقتصاد په برخه کې مثبت اغیزې ولري. از سرک های استاندارد برخوردار شي و تا وقتی که این سرک ها در کشور ما بوجود نبه، بسیار مشکل است که کشورهای خارجی بتانند یا اراده از این را داشته باشند که مال صادر بکنند و از کشور ما به حیث یک کشور ترانزیت به کشورهای همسایه ما استفاده درست به عمل بیاره. توسعه روابط منطقوی و ترانسپورتی و ترانزیتی می باشد. در پالیسی منافع ملی کشور در اولویت قرار داشته، من بعد با هیچ کشوری بدون روی بالمثل روابط ترانسپورتی برقرار نخواهد شد. دولتی مسئولین خبر ورکړ چې
راتلونکو کلونو کې به د هیواد ترافیکي سیستم په نړیوالو معیارونو سره جوړ کړي. د ترانسپورت ملي کمیسیون شاوخوا یو کال وړاندې په دې موخه جوړ شو چې د ترانسپورت په برخه کې شته ستونزې وڅېړي او د حل لپاره یې په یوې ملي ستراتیژۍ کار وشي. د روغتیا وزارت د لکاره لویدلو روغتیایي وسایلو د جوړېدو ورکشاپ پای ته ورسو. دغه ورکشاپ کې یو شمېر کسانو ته د روغتیایي خرابو وسایلو د بیا ځلې جوړېدو زده کړې ورکړل شوې چې ورسره به د روغتیا په برخه کې یو تخنیکي ستونزه حل شي. له دې سره هممهاله د روغتیا وزارت مسؤلین وایي په هیواد کې د نویو زیږیدلو ماشومانو د مړینې کچه زیاته شوې. تل د افغانستان په روغتونونو کې د روغتیایي پرمختللو وسایلو له نشتون څخه شکایتونه کېدل، خو د عامې روغتیا وزارت به ډاډ ورکوه چې د هیواد په روغتونونو کې پرمختللي روغتیایي وسایل موجود دي، په داسې حال کې چې دغه وسایل به د زیات کار او یا نه پاملرنې له کبله له کاره لوېدلي وو. د روغتیایي وسایلو د بیا جوړېدو کار د استقلال روغتون په وړاندیز شپږ میاشتې وړاندې پیل شو چې پکې تر شلو زیاتو کسانو د روغتیایي وسایلو د بیا جوړېدو تخنیک زده کړ. تجهیزات طبي بوده، سامان و وسایل طبي کې قبلا خراب میشد ما جای نداشتیم که اونا را ترمیم بکنیم و یک وسیله که ضرورت به ترمیم داشت همونا از استفاده دور میموند و شاید خالی از استفاده. مگر فعلا خوشبختانه با افتتاح از این بخش ما امیدوار هستیم که از این بعد هر وسیله ما که عارضه دار میشه در اینجا راجع میشه و اینا ترمیم میکنه و پس دوباره بدون فاصله زمانی پس دوباره برگردانده میشه و فعالیت خود آغاز میکنه. له دې سره روغتیایي مسؤلینو یو ځل بیا اندېښنه څرګنده کړه چې په هیواد کې د نوي زیږیدلو ماشومانو مړینه زیاته شوې. که مساله مرګومیر اطفال زیر پنج سال زیات مطرح بحث بود و جلد ما جناب وزیر صحب صحت آمد این قسمت زیات تلاش کردن و امو تمرکز کارایش روی بخش معالجوی خصوصا د بخش حمایت طفل و مادر و اطفال زیر پنج سال و خوشبختانه که پول ازی از طرف سارک و یونیسف تأمین شد و هماهنگیش بخش صحت باروری وزارت صحت عامه و با کوشش شفاخانه‌های مدرنتی که بخش نسای ولادی داشتن و اونا اطفالی که تولد میشه و ضرورت به اسست و کیر دارن اونا را ما در این بخش زیر مراقبت میگیریم تا زمانی که اونا صحت یاب شه و پس با مادرشان برمیگرد. در دغه ورکشاپ زدکړې په درې برخو ویشل شوې وې چې د لکار او لیدلي وسایلو ترمیم، د نوي ماشومانو د مړینې د مخنیوي زدکړې او د سیټي سکان سیستم زدکړې شامل وې. د نړیوالو له پراخو مرستو سره سره د کندهار و ولسوالۍ ودانۍ نه لري. د کندهار اوسیدونکي وایي د پوهنې بهیر سخت کمزوری دی، روغتیایي خدمات نشته، عدلي او قضایي ارګانونه په فساد کې ډوب دي او دغه راز د بیا رغونې کارونه هم نه دي شوي. له دې سره د کندهار د والي ویان ځینې ستونزې مني، خو روان کال د ښې حکومتوالۍ لپاره د هڅو خبره کوي. پوهنه، روغتیا، بیا رغونه، کرنیزې مرستې او خلکو ته خدمات وړاندې کول د هرې ولسوالۍ د اوسیدونکو اړتیاوې دي او باید پر وخت لاسرسی ورته وسي. خو په کندهار کې تر لسو د زیاتو ولسوالیو اوسیدونکي دا مهال د دې ټولو خدماتو څخه بې برخې دي او یا هم په نیمه ډول جریان لري. خلک دولت په ناغېړۍ تورنوي او په دې برخه کې خدمات وړاندې کول د مرکزي او محلي حکومت مسؤلیتونه بولي. په اکثر ولسوالۍ کې اداري څانګې د ریاستو نمایندګي چې هلته دي مدیریتونه امیرتونه دي په صحیح ډول باندې یا خو فعاله نه دي او که فعاله هم دي په نیمه فعاله حالت کې دي چې د ولس و مشکلاتو ته جوابګوی او رسیدګي نسي کولی. هغه ولسوالۍ چې امن دي په هغوی کې هم ملکی خدمات یا ټولنیز خدمات نه دي وړاندې شوي. موږ په بېلابېلو وختو کې طرحې وړاندې کړې دي دولت ته تر څو والی ته او ولسوال ته صلاحیتونه ډیر سي. دا ولسوالۍ اوسیدونکي هم د ورته ستونزو څخه یادونه کوي او وایي ژوندې ورځ تر بلې د کړاوونو په لور روان دي. ولایتي اداره هم په یو شمېر ولسوالیو کې یادې ستونزې مني او وایي اووه ولسوالۍ بیخي ودانۍ هم نه لري او د نورو خدماتو د برابرولو لپاره یې مرکزي دولت ته وړاندیزونه لیږلي دي. په مجموع کې زموږ د اووه ولسوالۍ دي چې هلته ودانۍ نه لري، د ولسوالیانې تعمیر نشته. دغو دپاره د ولایت مقام د لورې څخه موضوع په پیشنهادي توګه سره تر مرکز سره موضوع شریکه سوې ده. هیله لرو چې انشاءالله ټول ولسوالۍ نه د دیارلسو پنځه نویم کال په جریان کې څو محدود ولسوالۍ ته موږ تعمیرونه جوړ او ولسوالۍ ته په واک په اختیار کې ورکړل سي چې دا د ښې حکومتدارۍ دپاره نوره هم زمینه مساعدېږي. کندهار ټولې اوولس ولسوالۍ لري. دا ټول ولسوالیو امنیتي حالت په نسبي ډول سم دی، خو کمزوري حکومتداري د خلکو ژوند سخت کړی دی.
احمد لودین، شمشاد نړیوال رادیو تلویزیون، کندهار. د لوړ زده کړو په مؤسسو کې د جندر ستراتیژي او د تبعیض او جنسي ځورونې پر ضد پالیسي جوړه شوه. د لوړ زده کړو وزارت وایي د دغه ستراتیژي له لارې د لوړ زده کړو په مؤسسو کې د ښځو ونډه زیاته شي او د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي مخه به ونیول شي. له دې سره د ښځو چارو وزارت د دې ستراتیژۍ هرکلی کوي او ټینګار کوي چې دا ستراتیژي دې په عمل کې پلی شي. په عامه ځایونو او پوهنتونو کې د ښځو ځورول اوس د ځوانانو له لورې عادي بلل کېږي، خو تر دې دمه په دې تړاو جدي اقدام نه دی شوی. خو اوس د لوړو زده کړو وزارت پتهیلی چې د دغه کار د مخنیوي لپاره ستراتیژي جوړه کړې او په عمل کې پلی کړې. د لوړو زده کړو وزارت وایي د دغه کار له لارې به ښځې وکولی شي چې د لوړو زده کړو په موسسو کې په ډاډه زړه زده کړې وکړي او ښوونکي شي. البته یکی از مهمترین اولویت های کاری ما در این زمینه ایجاد فضای مسئول تحصیلی برای قشر اناث در نهادهای علمی و اکادمیک بوده و به همین منظور پالیسی منع آزار و اذیت جنسی را در نهادهای تحصیلی تدوین نموده ایم. لدی سره د ښځو چارو وزارت د اندېښنې په څرګندولو سره وایي په افغانستان کې ستراتیژي او پالیسی جوړیږي خو بیا نه عمل کیږي. شما پروګرامای معلوماتی را در تمام پانتون ها و ارتباط ای پالیسی و استراتژی داشته باشه که همگی با خبر باشه، همگی بفهمن. استادی که میای، شاگردی که میان، اول امی پالیسی را امضا بکنن، تعهد بکنن که ما سرپیچی نمیکنیم از ای پالیسی و استراتژی و بعد از او شامل پانتون شود. وړاندې د ښځو چارو وزارت هم د ښځو د ځورونې د مخنیوي استراتژي جوړه کړې وه، خو تر دې مهاله عملی بڼه نه ده خپله کړې. بهرنی خبرونه هم شته خو تر ځنډ وروسته وړاندې کیږي. راغلاست اوس هم د نړۍ څو مهم خبرونه. د بریتانیا راتلونکي لومړی وزیر له خپلو خلکو وغوښتل چې د نوموړې تر مشرۍ لاندې راټول شي. ټاکل شوې میرمن تریسیا مای د چهارشنبې په ورځ د بریتانیا د لومړی وزیر په توګه د هیواد چارې په لاس کې واخلي. د بریتانیا لومړی وزیر ډیوید کیمرون اعلان کړی چې د چهارشنبې په ورځ به خپل استعفا وړاندې کوي څو میرمن تریسیا مای ته لاره هواره شي چې د هیواد چارې په لاس کې واخلي. له دې اعلان سره هم مهاله میرمن مای له خپلو خلکو غوښتي چې د نوموړی تر مشرۍ لاندې یو شي. موږ باید خپل هیواد متفق وساتو، بل دا چې د خپل هیواد راتلونکي لپاره موږ یو قوي، نوي او مثبت فکر ته اړتیا لرو. له اروپا څخه د بریتانیا د بیلیدو په اړه میرمن تریسیا مای ژمنه وکړه چې د بریتانیا د لومړی وزیر په توګه له کار پیلولو وروسته به دغه بیلتون د کامیابۍ پر لوري بیایي. ډیوید کیمرون له 2010 میلادي کال راهیسې د بریتانیا د لومړی وزیر په توګه دنده ترسره کوي. امریکا عراق ته نور سرتیری عصبي. د امریکا دفاع وزیر وایي دغه تازه دمې ځواکونه به له عراقي ځواکونو سره د موسل ښار په بیرته نیولو کې مرسته وکړي. له دې سره عراقي ځواکونه وایي د موسل ښار د نیولو لپاره به د خیارا له هوایي ډګر څخه قومانده ورکوي. امریکا اعلان کړی چې عراق ته سلګونه نور تازه دمې ځواکونه لیږي. د امریکا دفاع وزیر اشتن کارتر چې تېره ورځ یې په یو وینا اعلان شوي سفر بغداد ته ورسېد، امریکایي ځواکونو ته د وینا پر مهال یې وویل چې دغه سرتیري به له عراقي ځواکونو ته د روزنې ورکولو تر څنګ دوی سره د موسل ښار په بیرته نیولو کې مرسته وکړي. له دغه نورو امریکایي ځواکونو سره چې زه یې نن په اړه خبرې کوم، موږ به په پیل شوي کمپاین کې بېساری بدلون راولو او پیاوړي به کړو. دا سرتیري به له عراقي ځواکونو سره د جنگ په دې سخت حالت کې مرسته وکړي. امریکایي ځواکونو موصل ښار ته څیرمه د قیاره هوایي ډګر په بیرته نیولو کې هم له عراقي ځواکونو سره مرسته وکړه. عراقي چارواکي وایي دا هوایي ډګر به د موصل ښار د بیرته نیولو په موخه د پلیدونکو عملیاتو د قومندې مرکز وي. موصل ښار له تیرو دوه کلونو راهیسې د اسلامي دولت په ولکه کې دی. خبري ټولګه همدومره وه. له ملتیا مو مننه. تر بیا خاشبه.